د خبرونو سره ټکی د هیوادونو له سفیرانو سره د رئیس الوزرا د سیاسي مرستیال غونډه مولوی عبدالکبیر ویلي چې هیڅوک باید د داعش په د پیاوړي کولو لپاره لابي ونه کړي. داعش نه یوازې د افغانستان بلکې د بشریت، سیمې او نړۍ دښمن دی. اسلامي امارت دغه ډله په افغانستان کې ځپلې ده. هیڅوک باید د دې ډلې د قوي کودلو او پیاوړتیا لپاره لابي ونه کړي. په کابل کې د انلیا باغ ښارګوټی د جوړولو د چارو پیل. دا ښارګوټی د چین د وړیا مرستې په ترڅ کې جوړیږي چې یو اویا میلیونه ډالر لګښت پرې راځي. افغانستان اسلامي امارت د نورو زیربنایي پروژو تر څنګ د ودانیزو پروژو د پلي کېدو په برخه کې کوټلي ګامونه اخیستي دي. چین ته د امریکا د خزانې د وزیر سفر چینی او امریکایي چارواکي سره شوي چې د ځینو ستونزو او شکایتونو د حل لپاره به خبرې کوي. او د کابل په بازار کې د اختر رنګینی بډای او ناچاره ټول په بازار ورمات شوي او د اختر لپاره د اړتیا وړ توکي پیري. سلامونه ستړي مشي زه نور عرفان یم او د شپږ بجو خبرې ټولګې ته مو ښه راغلاست وایم. نن شنبه د 1403 هجري لمریز کال د وري یا حمل 19 اوس هم بشپړ خبرونه. د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال په کابل کې د یو شمېر هیوادونو له سفیرانو او ډیپلوماتیکو استازو سره په کتنه کې ټینګار وکړ چې هیڅوک باید د داعش د پیاوړي کولو لپاره لابي ونه کړي. مولوی عبدالکبیر همداراز وویل چې داعش د افغانستان سیمې، نړۍ او بشریت دښمن دی، خو په سیمه او نړۍ کې ځینې کړۍ په افغانستان کې د دغې ډلې لپاره تبلیغات کوي. کبیر په دې کتنه کې همدار زیاته کړې چې د افغانستان خلک لا هم له بېوزلۍ او اقتصادي ستونزو سره لاس او ګریوان دي او په عاجله توګه بشري مرستو ته اړتیا لري. په کابل کې د یو شمېر هیوادونو سفیرانو د ملګرو ملتونو او اروپایي ټولنې استازو د ریاست الوزرا د سیاسي مرستیال په دفتر کې د روژه ماتي په مراسمو کې ګډون وکړ. په دې کتنه کې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر په افغانستان کې د داعش د پلوتۍ اشاره وکړه او ټینګار یې وکړ چې هیڅوک باید د داعش د پیاوړتیا لپاره تبلیغات ونه کړي. که څه هم ښاغلي کبیر د کوم مشخص هیواد یا ډلې یادونه ونه کړه، خو وایي چې په سیمه او نړۍ کې ځینې ډلې په افغانستان کې داعش ډلې ته تبلیغات کوي. متاسفانه چې په سیمه او نړۍ کې ځینې کړیو هیوادونو او سازمانونو په افغانستان کې د داعش لپاره په تبلیغاتو لاس پورې کړی دی. داعش نه یوازې د افغانستان بلکې د بشریت، سیمې او نړۍ دښمن دی. اسلامي امارت دغه ډله په افغانستان کې ځپلې ده. هیڅوک باید د دې ډلې د قوي کودلو او پیاوړتیا لپاره لابي ونه کړي. د رئیس الوزرا سیاسي مرستیال داعش د افغانستان بشریت، سیمې او نړۍ دښمن بولي او ټینګار کوي چې اسلامي امارت به اجازه ورنه کړي چې د افغانستان له خاورې څخه نورو هیوادونو ته ګواښ پېښ کړي. باید د افغانستان ګاونډیان ډاډ ولري چې اسلامي امارت هیچا ته هم اجازه نه ورکوي چې د افغانستان له خاورې څخه چا ته ګواښ پېښ کړي. هغوی چې په افغانستان کې ماتې خوړلې، د افغانستان پراخې سیمه ییزې اړیکې او تعامل، د بنسټیزو او پراختیایي چارو ترسره کول، د نشئی توکو او فساد پای ته رسیدل او د سراسري امنیت تامینیدل ورته د منلو وړ نه دي. په دې کتنه کې مولوی عبدالکبیر د افغانستان له خلکو سره د بشري مرستو د دوام غوښتنه وکړه او له ګاونډیو هیوادونو یې هم وغوښتل چې د افغانستان مهاجرینو د جبري اخراج مخه ونیسي. افغانستان په بشپړ ډول په خپلو ستونزو برلاسه شوی نه دی. تر اوسه هم افغانان بشري مرستو ته اړتیا لري، له فقر او بیکاری سره لاس او ګریوان دی. په دغسې وضعیت کې په اجباري ډول د کډوالو راایستل په افغانستان کې بشري وضعیت نور هم کړکېچن کوي. هیله ده چې زموږ دوست هیوادونه په دې برخه کې د نړیوالو قوانینو په نظر کې نیولو سره له پوره حوصلې کار واخلي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال په افغانستان کې د بهرنیو ډیپلوماتیکو استازو د حضور هرکلی وکړ او هیله یې څرګنده کړه چې په راتلونکي کال کې به په کابل کې د ډیپلوماتانو شمیر زیات شي. ښاغلي کبیر وویل اسلامي امارت له نړۍ سره سیاسي، اقتصادي او فرهنګي اړیکو ته لیواله دی تر څو په سیمه ییزو پروژو کې برخه واخلي.
په کابل کې د یو او یا میلیونه ډالرو په پانګونې سره د نیلا باغ د استوګنې پروژې عملي کار پیل شو. د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال دا پروژه د هیواد پرمختګ په لاره کې یو لوی او بنیادي ګام ګڼي. عبدالغني برادر زیاتوي چې اسلامي امارت په هیواد کې د نورو زیربنایي پروژو تر څنګ د ساختماني پروژو د تطبیق په برخه کې هم ګامونه پورته کړي او پلان لري چې نورې لویې پروژې هم پلي کړي. په کابل کې د نیلا باغ د استوګنې پروژې کار د یو اویا میلیونه ډالرو په پانګونې سره پیل شو. دغه پروژه چې د استوګنې څوارلس سوه کورونه پکې شامل دي د چین په وړیا مالی مرسته جوړیږي. د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال دا پروژه د هیواد د پرمختګ په لار کې یو لوی او بنیادي ګام ګڼي. د ملا برادر په وینا اسلامي عمارت په هیواد کې د نورو بنسټیزو پروژو تر څنګ د ساختماني پروژو په پلي کولو کې هم ګامونه پورته کړي او پلان لري چې نورې لویې پروژې هم پیل کړي. افغانستان اسلامي امارت د نورو زیربنایي پروژو تر څنګ د ودانیزو پروژو د پلي کېدو په برخه کې کوټلي ګامونه اخیستي دي چې د نوي کابل د لومړي پال دوهمه برخه او یو لړ نورې پروژې د نمونې په ډول یادولی شو. افغانستان او چین دوه هیوادونه دي چې له یو بل سره اوږدمهاله او ښې اړیکې لري. تر یوې اندازې پورې ګډ کلتور، ګډه فضا او یو ګډ ملت لري. موږ چینایان افغانستان ته د نږدې خلکو په توګه د افغانستان خلکو او اسلامي امارت ژمنه کوو چې دا اړیکې به دوام ومومي. دواړه هیوادونه به په بېلابېلو اقتصادي، سیاسي او نظامي برخو کې خپلو همکاریو ته دوام ورکوي او موږ به ستاسو تر څنګ ولاړ وو. د رئیس الوزرا اداري مرستیال هم هیله څرګنده کړه چې د یو کمربند او یوې لارې پروژې او د واخان دهلیز په بشپړېدو سره به افغانستان په مستقیم ډول له چین سره ونښلول شي. ښاغلی حنفي وایي چې اسلامي امارت د واحد چین د پالیسۍ ملاتړ کوي. همیشه چین واحده تایید میکنیم و همچنان وان بیلد و وان رود را ما همیشه حامی از او هستیم و خواهان از او هستیم که افغانستان از کریدورهای مختلف با وان رود و وان بیلد وصل شود تا ما با هم بتوانیم، چون که با هم همسایه هستیم، مردمان ابی خطه هستیم، ما همیشه ما با هم زیست خواهیم کرد و قبلا هم با هم هیچگاه بین چین و بین افغانستان هیچ وقت مشکلی نبوده است. د لوړو زده کړو وزارت سرپرست د دې پروژې د پرانستې په مراسمو کې وویل چې د اسلامي امارت په واکمنۍ کې به په هیواد کې ټولې پروژې په پوره روڼتیا سره پلي شي. ندا محمد ندیم وایي اسلامي امارت د ولس هوساینې ته ژمن دی او د دوی د هوساینې لپاره هر ډول قربانۍ ته چمتو دی. چې په دغه نیلباغ شهرک کې د شپږ پنځوسو بلاکونو کې څوارلس سوه رهایشي کورونه او بیا د دوی په غاړو باندې نور تجارتي بلند منزل چې په هغو کې خپله افغانی سرمایه گذاران هم کولای شي سرمایه گذاری پکې وکړي. نو دوه پروژه دي موږ غالبا یا په قندهار یا هرات یا مزار او یا په جلال آباد، یعنی د هیواد په زونونو کې به دي موږ دوه پروژه او بله پروژه به دي موږ په نوي کابل کې شروع کیږي. د مشرتابه محترم څخه رانیولې بیا تر پایه پورې ټول په دې هوډ باندې د خدمت ته ولاړ دي چې د ملت خدمت وسي، د مسلمان او غیرتمنو مظلوم ملت همکاري وسي، لاسنیونه وسي. نو کېدلای شي چې په ښه اطمینان باندې دلته که څوک غواړي چې پانګونه وکړي ویې کولای شي. د ښار جوړونې او کور جوړونې وزارت د چارواکو په وینا د دې پروژې د انجینرۍ مدیریت چارې د اسلامي امارت له لوري پر مخ وړل کېږي او د نیلا باغ د استوګنې ودانۍ د دولتي کارکوونکو لپاره دي چې چارې به یې په څه باندې درې کلونو کې بشپړې شي. ایران یو ځل بیا ټینګار کړی چې ناقانون افغان کډوال به وباسي. د ایران د بهرنیو اتباع او مهاجرینو عمومي رئیس ویلي دي چې له اسنادو پرته افغانانو ته به هیڅ ډول خدمتونه وړاندې نه کړي او هغوی باید بیرته خپل هیواد ته ستانه شي. له بلې خوا هند په ګجرات ایالت کې د یوې لیلي هغه وخت اوه افغان محصلین وایستل شول چې په عام مازر کې د لمانځه پر سر له یوې ډلې خلکو سره شخړه پیدا شوه. ایران یو ځل بیا ټینګار کړی چې له اسنادو پرته افغان کډوالو ته هیڅ ډول خدمات نه وړاندې کوي او دوی باید له ایران څخه ووځي. ایرانی رسنیو خبر ورکړی دی چې د تهران د بهرنیو اتباعو او مهاجرینو عمومي مدیر احسان حیدری په تهران کې وویل چې هغه مهاجرین چې اسناد نه لري باید بیرته خپلو هیوادونو ته ستانه شي.
د غیر قانوني مهاجرینو تکلیف مشخص دی که چیرې دوی په غیر قانوني توګه هیواد ته داخل شي، د ایران د اسلامي جمهوری دولت د دې کټګورۍ لپاره هیڅ ډول خدمتونه نه وړاندې کوي. دوی باید له هیواد څخه ووځي. هغه کډوال چې اسناد نه لري باید بیرته خپلو هیوادونو ته ستانه شي. د تهران د مهاجرت د ادارې دغه چارواکي دا هم ویلي چې کله اسنادو پرته مهاجر په دغه هیواد کې په کار وګمارل شي، له هغه او د کار له خاوند سره به د قانون له مخې چلند وشي. که غیر رسمي کسان په دندو وګمارل شي، د قانون له مخې به ورسره چلند وشي او د کار ورکوونکي سره به هم د قوانینو مطابق چلند وشي. په تهران کې د بهرنیو ادباو او مهاجرینو عمومي مدیر ویلي چې اوس مهال شاوخوا 1,70,000 افغان مهاجرین د تهران په ښوونځیو کې په زده کړو بوخت دي. له بلې خوا هند په ګجرات ایالت کې لیوي سیمه ییزې ډلې سره په عامه ځایونو کې د لمانځه پر سر د شخړې له امله و افغان محصلین له خپلو لیلو څخه ایستلي دي. د دغه هیواد د ټایمز ورځپاڼې خبر ورکړی چې د هند ګجرات پوهنتون دغو وو افغان محصلینو ته رسمي اخطارونه ورکړل شوي دي. با تشدید اخراج های اجباری، مهاجرین با چالش های مختلف اجتماعی و اقتصادی روبرو می شوند که در این خصوص لازم هست مسئولین نظام حاکم بر قدرت در افغانستان و سازمان های بین المللی با رایزنی های مربوطه برای جلوگیری از اخراج های اجباری مهاجرین گام های عملی بردارند. د دغه ریپورت له مخې له دغې شخړې وروسته د هند د بهرنیو چارو وزارت او د افغانستان د قونسلګرۍ پلاوی هم دغې لیلې ته ورغلی او موضوع څېړلې ده. په همدې حال کې پاکستان په دې وروستیو کې اعلان کړی چې د روژې له مبارکې میاشتې وروسته به د افغان کډوالو د جبري ایستلو دوهم پړاو پیل کړي، خو د اسلام آباد دغه پریکړه په پاکستان کې دننه او بهر له غبرګونونو سره مخ شوې ده. د افغانستان اسلامي امرادامي روغتیا وزارت له لورې د روغتیا نړیواله ورځ زما روغتیا زما حق تر شعار لاندې د یوې غونډې په ترڅ کې ونمانځل شوه. د دې ورځې څخه د نمانځنې موخه د عامه پوهاوي لوړول، د ناروغانو روغتیا خدمتونو ته لاسرسی، د روغتیا په برخه کې لاسته راوړنې او په دې برخه کې د معلوماتو شریکول بلل شوي دي. د عامه روغتیا وزارت سرپرست قلندر عباد ټولو هیوادوالو ته د معیاري روغتیایي خدمتونو وړاندې کول د دې وزارت دنده بللې او زیاته کړې ده اوس مهال د هیواد په 4,900 روغتیایي مرکزونو او ګڼ شمېر دولتي روغتونونو کې هیوادوالو ته روغتیایي خدمتونه وړاندې کېږي. د نوموړي همدارا زیاته کړې چې تیر کال نږدې 80 میلیونه ناروغانو دولتي روغتیایي مراکزو او روغتونونو ته د درملنې په موخه مراجعه کړې ده. تقریبا د 3.5 میلیارده پخوا او شا کې وګړو ته هغه ابتدایي خدماتو کې مشکلات موجود دي، خو بیا هم ټوله نړۍ په دې هڅه کې ده چې څرنګه موږ کولای شو چې خپل ابتدایي، ثانوي او ثالثي خدمات د نړۍ ټولو وګړو ته موږ وړاندې کړو. افغانستان هم د خپل تاریخ په اوږدو کې شاید چې په صحي خدماتو کې ډیری زیات مشکلات لري، یو په افغانستان کې دا تیر شوي 15 لسیزې خپله د دې سبب ګرځېدلی دی چې دلته هغه ټول خدمتونه چې د ولس ژوند پرې باندې خوسا کېږي او بالخصوص د صحت خدمات هغه متاثره دي. موږ په همدې تلاش کې یو، په همدې کوشش کې یو چې څرنګه کولای شو چې د افغانستان ټولو وګړو ته او ټولو قشرونو ته بالخصوص مور او ماشوم ته او ابتدایي خدمات موږ په معیاري ډول باندې ټولې نړۍ ته وړاندې کړو. ملګرو ملتونو یو ځل بیا له افغانستان سره د بشري مرستو د کمښت په اړه اندېښنه څرګنده کړې او ویلي دي چې تر دې دمه یې له افغانستان سره د ټولې مرستې یوازې 6% بودیجه ترلاسه کړې ده. د ملګرو ملتونو د څرګندونو پر بنسټ سږ کال په افغانستان کې د بشري اړتیاوو د پوره کولو لپاره 3.6 میلیارده ډالر ته اړتیا ده. د هېواد اوسېدونکي هم وایي د مرستو کمېدل د بېوزلو خلکو پر وضعیت منفي اغېز کوي. په دې ورځو کې کابل له هغو کسانو ډک دی چې له خپلو کراچیانو سره د کار په لټه کې دي. میرویس هم د لسګونو نورو کسانو په څیر یو کارګر دی چې د خپلې ټولې کورنۍ سرپرستی پر غاړه لري. هغه وایي چې په ډېره سختۍ سره د خپلې کورنۍ لپاره یوه مړۍ ډوډۍ پیدا کوي. ما کار و غریبی میخوایم، ما کار ما حکومت برقرار باشه، ما کار و غریبی میخوایم. ما غریبم، اشتریالم، چی بخ یک کار نیست، بار نیست، در مردم کلگی تا طلب رسیده ویخیم. مرستندویه ادارې تل وایي چې په افغانستان کې د مرستو د دوام لپاره د بودیجې له کمښت سره مخامخ دي. ملګري ملتونه وایي چې تر اوسه پورې د بشري مرستو د رسولو لپاره له 3 میلیارد ډالرو څخه زیاتې مرستې یوازې 6% راټولې شوې دي. مشکل د کمبود بودیجه د مقیاس جهانی نیست، بلکې مشکل د عدم توزیع درست و عادلانه و همچنان عدم اختصاص بودیجه به جاهای مناسب مانند مایحتاج ابتدایی زندگی افراد و نیازهای اولیه‌شان است. بینن هرگاه جامعه جهانی این ظرافت متوجه شده باشه و شوند،
مطمئنا که اکثریت معضلات اقتصادی چی در افغانستان و چی در سایر کشورها میتونه معرفی شود. د اقتصاد وزارت د افغانستان خلکو سره د بشری مرستو پر اهمیت د ټینګار ترڅنګ وای چې دغه وزارت په هیواد کې د بیوزلۍ د کمولو لپاره پلانونه لري. په ملي کچه د غیزمنو اقتصادي پالیسیو او پلانونو او ملي پروژو همغږي کول او د هیواد پراختیا اهداف سره سم په مهمو اقتصادي شاخصونو تمرکز چې د پایښت لرونکي اقتصادي ودې او د کارموندنې لامل کیږي زموږ د کاري لومړیتوبونو څخه شمیرل کیږي. یو شمیر کارپوهان له حکومتي چارواکو غوښتنه کوي چې په هیواد کې د بېوزلۍ د له منځه وړلو لپاره مثبت ګامونه پورته کړي. په زمانه کې پروژه های انکشافي و نیمه زیربنایی در افغانستان آغاز به سرمایه گذاری نکنه، متاسفانه نمیتونیم که میزان فقر در کشور کاهش بدیم. ملګرو ملتونو په دې وروستیو کې خبرداری ورکړی چې د افغانستان تر نیمایي زیات نفوس بشري مرستو ته اړتیا لري او د مالي سرچینو نشتوالی په افغانستان کې د بشري ناورین له ژورېدو سره مرسته کړې ده. د تخار د امنیې قمندانۍ له نشه توکو سره د مبارزې مدیریت وایي په دغه ولایت کې د کوکنارو کروندو د اړولو لړۍ پیل کړې ده. دغه چارواکي زیاتوي چې د لومړنیو سروې پر بنسټ سږ کال په تخار ولایت کې پر څه باندې 3000 جریبه ځمکه کوکنار کرل شوي دي. په همدې حال کې یو شمېر بزګران له حکومته د بدیل کښت غوښتنه کوي. په تخار ولایت کې د کوکنارو د اړولو کمپاین له پیل سره سم د دغه ولایت والی وایي چې په مرکز او یو شمېر ولسوالیو کې کروندګرو کوکنار کرلي او حکومت هوډ لري چې د کوکنارو کروندې له منځه یوسي. د تخار هم که ما میبینیم در یک تعداد ولسوالی ها کش شده داخل مرکز هم یعنی ما شما فعلا موقعیت داریم که کش شده است. این مکلفت حکومت است که باید ای کشت از بین بروه. د تخار د امنیې قمندانۍ له نشه یي توکو سره د مبارزې مدیر وایي چې د دغه ولایت په مرکز او ولسوالیو کې د کوکنارو د کښتونو د له منځه وړلو عملیات پیل کړي دي. د دې ادارې د مسؤلینو په خبره د لومړنیو څېړنو پر بنسټ سږ کال په تخار ولایت کې پر 3000 جریبه ځمکه کوکنار کرل شوي دي. خامیره که در ساحات گرفتیم دیگه 3000 جریب زمین بشته تر است و برای تخریب سال قبلی تقریبا ما 5400 جریب زمین تخریب کرده بودیم و انشالله برای تخریب بعدیش دیگه برای تخریب ابتدایش شما خودتون بیشتر میفهمین که ما در ساحات چی قبلا امکانات قبلا که است زمینه برای آمدن مساعد نبود، برف و باران بود و اکنون قرار رسید که اینجا ما حضور پیدا کنیم و تخریب عملیه شروع بود. یو شمیر کروندګر چې د نشه یي توکو کښتونه یې له منځه تللي له حکومت څخه د بدیل کښت د برابرولو غوښتنه کوي. چیزی که ما مردم نمره دوا زدیم برادر زحمت کردیم مالکو خرج کردیم این دیگه ما مردم دیگه کاروبار نداریم که برادر این امره ما تو خیلی یک خرجی دست شود نشد دیگه. حال دولت که من کرد من دست دیگه چی کنیم دیگه که همون برگ نخواه سیبا من شکر بزداریم اگر نخواه هم چاره هم شکر من سب بزداریم اگر نخواه کم کچیم اگر نخواه کم کچیم دیدم راست ده او چې کوچمه نو خو سبا کوچمه زم ما شوډر غلام شوډر غلام پد. د تخار د امنیت قمندانۍ له نشه یي توکو سره د مبارزې مدیر ټینګار کوي چې د کوکنارو د اړولو کمپاین به تر هغې دوام وکړي څو په دغه ولایت کې د کوکنارو کښت سفر شوی نه وي او له کروندګرو غواړي چې پخپله د کوکنارو کروندې له منځه یوسي. د ننګرهار امنیې قمندانۍ مسؤلینو د یوې خبري ناستې پر مهال ویلي د اختر د ورځو په پار امنیتي تدابیر تر پخوا زیات کړي دي. چارواکي وایي د ښار په بېلابېلو سیمو او ولسوالیو کې نوي پلټن ځایونه جوړ کړي او ګزمې یې هم زیاتې کړي دي. ځایي خلک خوښ دي او له مسؤلینو غواړي چې امنیتي تدابیر لا پراخ کړي. نور حال د محمود نعیمي په دې رپورټ کې. ننګرهار کې د اختر لپاره امنیتي تدابیر سره له اوسه نیول شوي. په ګڼو ځایونو کې پلټن ځایونه جوړ شوي او امنیتي ځواکونه هم په بېلابېلو ځایونو کې ګزمې کوي. د دغه ولایت د امنیت امر په یوې خبري ناسته کې خبریالانو ته وویل چې امنیتي تدابیر یې زیات کړي او هیچ چا ته به د دې اجازه ورنه کړي چې د اختر په ورځو کې د ټولنې رواني او فزیکي حالات ګډوډ کړي. ننګرهار ولایت ټولو ولسونو ته اطمینان او ډاډ ورکوو چې د اسلامي امارات امنیتي مجاهدین د ټولو مساجدو، عیدګاهو، تفریحي ځایونو، پارکونو تامین امنیت کړی او هلته مو امنیتي مجاهدین ګمارلي او هیچ چا ته به هم اجازه ورنه کړو چې د اختر مبارکې ورځې د خوښۍ ورځې ننګرهاریانو ته ور بې مزې کړي. په بېلابېلو واټونو کې د پلټنو په موخه ولاړ امنیتي سرتیري هم ولسي وګړو ته د امنیت د ټینګښت ډاډ ورکوي او زیاتوي چې هیچ چا ته به د ورانکارو فعالیتونو د ترسراوي اجازه ورنه کړي. د ننګرهار خلکو د ډاډ ورکوم چې انشاءالله خپل
اختر په ښه شکل او په آرام شکل سرته ورسوي. سلی شه ستاسو خدمت کې ان شاء الله چې زمونږ په تن کې یو ساس کې دمینی او مونږ ستاسو نه دفاع کوو. دې ته ډاډ ورکوم دی او سرباز په حیث باندې دی او مجاهد په حیث باندې ان شاء الله ته ارزه ناراضي او مونږ دې ته ډاډ ورکو خې خوشاله دیوال مانځي او مونږ د اختر مبارکي ټول ملت ته ورکو. زای خلک بعد نیول شو امنیتی تدابیر وخت او لمسرینو غوړي چې دغه ډول امنیتی تدابیر دی لا زیات پراخه کړي. موږ د چک پینو والا نه ډیر خوشاله په خپل ځای کې خط صحیح دغه کوي کوشش کوي دغه کوي شکر خا امنیت نیول خز دغه جوړ دی اوس پوری سیم نشته دی. چک پینو نه ډیر خوشاله ما چې هر جګه چک پینو نه دی اختر شپې خې ورځ دی چې امنیت نیول نه ډیر دی نه خوشاله. دا په داسې حال کې ده چې نیکمرغه کوچني اختر ته د ګوتو په شمیر ورځې پاتې دي او په جلال آباد ښار کې د نورو ورځو په پرتله ګڼه ګوڼه هم زیاته شوې ده. د بلخ ولایت سیمه ییز چارواکي وایي چې د مناسب امنیت له امله د شادانو زرغونې دښتې ته د ورتلونکو سیلانیانو شمیر مخ په ډیرېدو دی. د دغه ولایت د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس وایي د رخصتۍ پر مهال د دغه ولایت تفریحي ځایونه د سیلانیانو څخه ډک وي. د مزار شریف خار په سویل کې د شادانو زرغونه دښته د بلخ ولایت یو له زړه راښکونکو طبیعي منظرو او جاذبو ځایونو څخه شمیرل کیږي. په دې ورځو کې په دې دښته کې د سیلانیانو شمیر مخ په ډیرېدو دی. فریامدیم دشت شادیان خواستیم دور از دغدغه روزگار امروز یک کت اولاد آمدیم یک تفریح کنیم گودی بازی کنیم. امیدا روزای آخر رمضان است بخیر به خوشی سپری شه و نزدیکی دست کل مردم شهر مزار شریف آمده. انشاءالله که به فضای امن و آرامی امروز یک گودی بازی میکنن چلک بازی میکنن بچه ها ما آمدیم که تولادا و متردوانی های بیرقم نشه و همگی نرمال باشه. امنیت شکر خوب است. یگان بپرایی هایی که خود ما میکنیم و متردوانی میکنیم و موترسکل دوانی میکنیم این همی هم که سرش گرفته شده دکت موقع هم خوبیش است، امنیت هم خوبیش است، استفاده دقیق شود خیلی که خوب است. د بلخ ولایت د اطلاعات او فرهنګ ریاست وایي چې د دغه ولایت په تفریحي ځایونو کې د خلکو ګڼه ګوڼه زیاته شوې او د سیلانیانو لپاره یې اسانتیاوې برابرې کړې دي. ما اطمینان میتیم کې د روزای عید مردم شریف ولایت بلخ با اطمینان کامل از تمام عبادات تاریخی و ساحات باستانی و ساحات گردشگری و از تمام ساحات ولایت بلخ به شکل آزاد سیاحت کرده میتانه. د دغه ولایت امنیتی چارواکي هم له خلکو غواړي چې پرته له کومې ویرې د دې ولایت له زرغونو سیمو څخه لیدنه وکړي. الحمدلله موږ به دې ته چاته اجازه ورنکړو چې د بلخ په ولایت کې زموږ امنیت ته زیان ورسوي او موږ په ولایت کې داخل خپل ټول پرسنل په امنیت پرسنل په کار اچولی او په تاسې وینئ چې چک پوینټونه مو اضافه شوي دي، سیارې ګزمې مو اضافه شوي دي. د شادیانو دښته چې د تنګي شادان په نوم هم یادیږي په پسرلي کې ځانګړې طبیعي ښکلا پیدا کوي. بلخ ولایت تر سلو زیات تفریحي او تاریخي ځایونه لري. په بیلابیلو موسمونو کې کورني او بهرني سیلانیان ورځي. بیا هم ښه راغلاست. په اقتصادي خبرونو کې بیا کابل ښار په دې ورځو کې بېله فضا لري. بډای او بېوزله خلک د اختر د لمانځلو لپاره د توکو پیرلو باندې بوخت دي. که څه هم د پخوا په پرتله د وچې میوې بیه راټیټه شوې خو بېوزله خلک له اقتصادي ستونزو سره لاس او ګریوان دي او د خپلې خوښې توکي نشي اخیستلی. هټیوال له خپل پلور څخه بیا خوښ ښکاري. د کوچني اختر په مناسبت د کابل په بازارونو کې ګڼه ګوڼه. بېوزله او بډایه خلک د پیر لپاره بازارونو ته راغلي دي ترڅو د اختر د ورځو د لمانځلو لپاره تازه وچه میوه وپیري. خو بېوزله خلک له ننګونو سره مخ دي. دوی وایي د اړتیا وړ توکو د اخیستلو توان نه لري. والا جمع جوش بازار خو بسیار زیات است. خرید کردیم دغه بعض چیزایی که ضرورت داریم. میوه ای دست تک میوه خشک است. یعنی چیزا مانده اومدیم که میوه ای چیزا رو بگیریم. دغه بوریبار بسیار زیات است تک در شهر کابل. رفتیم خودمون رفتیم چپلی مپلی پولیس چیزا گرفتیم. دیگه مردم ها خوب است. اقتصاد مردم خراب است. ولی پرجوش است مردم. بازار خیلی پرجوش است مگر اقتصاد مردم خراب است. د وچې میوې پلورونکي وایي چې د بیو د راټیټېدو له امله یې په پلور کې ښه والی راغلی. نرخا خوب است. امسال 150 روپه است. سال قبل داشتیم ما 180 روپه بود، 170 روپه بود. امسال 150 روپه شده از خاطر از اینکه بدرم یک ذره روغن ارزان شده. قیمتي له مخکني کلونه اوس الحمدلله ارزاني ډېره ده. مخکې مثال دا بادام راتله په 200 راتلل، اوس یې په 600 مونږ خرڅوو. مخکې به 100 800 خرڅول، اوس یې په 600 په 1500 خرڅوو. نو مخکني اخترونه سږ دې اختر کې
ان شاء الله ډیر ارزانه ده. خو داسې خلک هم شته چې د تازه وچې میوې د پیرلو توان نه لري، نو د اختر د ورځو د لمانځلو خوند یې په څیره کې نه تر سترګو کیږي. عید دیگه با عیده چه کنیم که بین سر وضع ما میتونیم در روز عید براییم. لباس ما همی لباس است، کراچی ما همی کراچی است. این پلید پیستدار است، این ایده است که فامیل کسایی که پول داره میتونه که با خوشی پیش ببره، ولی ما بین همی کراچی و بین همی حالت ما میتونیم که گذران کنیم. د اختر په ورځو کې د نویو جامو، تازه وچې میوې پیرل او د خپلوانو کورونو تتلل د افغانانو له پخوانیو دودونو او رواجونو څخه دي. خبری ټولګه مهم دلته پای ته رسېږي. تر بیا هم په لویو بخښنو کې خدای سپارم. د الله په نام.